مصوره او دا کم زين رازي صدو غلين دا سي کو کول شي بالکل ما سرو د ګونګو غریب بالکل ای سمنو او ګور سغه خبره مو کی مولي سي تر خبره وکړه ها او دا غي کور کاسته او زه وسره و مدل په خپل وسره خبره وکړه ها دا ټول خو ټول زمون په مخ کې وشوي کنه سنوم دې سي اورې دم نه لگا کنه سنوم دې خبره هم نه مصور او کم زين رازي دا دو غړې ما شاء الله مبارک شي مبارک پولیس مبارک شه الله مبارک شه نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د حمد و خطبين بعد رونو پشاور ضلع چار سدا روڈ شالم پل ایم سی اے اسکول یا نالج اسکول یا آئی سی ایم اسکول کرکٹ گراؤنڈ جمعہ ہفتہ د سڑو نشسوی سار وقتی وقتی برازے اتوار زیارت زنانہ د سڑو پورس خزی مرازے د خزو پورس سڑی بیماران دی ناراضی انور کله 25 تیلې کې سپینم کې سترم کې یو پابل اتوار باندې موږ یو تیلې سره په خېدو سپین الحمدلله ډیر فرق شته دا ندی یو تاسو کوي د سما سلام وا تل سی مې بیماری د وینې سوځي سپینم سوځي او سترم سوځي ها سمره وخت نه بیمارو دا یو کال برابر شو شي ها بهر علاج نو کا او کراچي نه راغلی او جی کراچي نه علاج شروع کړ او دلته شرنه اوس مولانا صاحب دا پنځم اتوار دی ها نو کافي فرق راغلی الحمدلله ډیر فرق راغلی مطمئنه زه سوابین راغلی ما او ته شوګر تکلیف او بیر پریشر تکلیف او ته مسانی تکلیف وړو بولو یو زل راغلی ما دم سره الله پاک زما کار خکړي ته وړو بولو ګورایم نو خرم ته بیر پریشر هم نو خرم ته شوګر سړی به مملا ګولې 1000 ملی ګرام ګولای به می خورې اوس دوبار راغلی ما ان شاء الله ټول راشیدل تک ډاکټرانو صاحب دې زور سره ډیر تل راغلی ما وشه زما 35 سال بهاروشته ما دلته کې دوایان راکې او پری دوایان راکې خوروره 1000 ملی ګرام ګولای دي چې 5 روپۍ سره کړه نه اخلي 300 روپۍ زماره کې کټ کړي وشه ټول ته مې دا خواست چې بای راشه مولانا صاحب څخه ان شاء الله الله ولا خلک شفا چولې او ټول به ان شاء الله خزې دلته الله مخ ساته مې روان السلام علیکم سنگ میں اچھت کے مانے کا نا ملائم خزوانی ہے رازا السلام علیکم کم زید رازے سو ابائی نا جی نم دی سلی عمران دادا سا مسئلہ ہو دادا جی پالج پر آگل ہو او رگ ڈیمیج شے ہو دا سارا او دا لاس اخ پہ بیخی کارنے کو جبانیم بن شے ہو اس ماشاءاللہ دے دم سر ډیر پرخه له سالون میشتم غسپتال کې دینه مخ کې تیر کړی او دلته ابل ځل چرالو نو پرخ ډیر وشه د خیره مطمئنی الحمدلله جی ډیر الحمدلله ډیر مطمئن د پېښور تر غریبا او موږ د ولس له ډیر علاج نو کړ او دلته چرا وست ان شاء الله نو دا دویم ځل له زموږ دا د خیر سره چې کم دی قدمونه واښ تر اوسه تیز له موږ دی ګاډي کې دم کړو استاد جی و دې ځل چې استاد جی دم کو نو ان شاء الله چې دلته موږ د ګاډي نه راکوس کو مخبل راو د دې جی بس د تشو متیا د مسله واخ پیم چې کم دی کار نه کول او خبرې نه شو کولې نو شکر الحمدلله چې ډیر گزارې او په خیر سره یره جی موږ بدله نه تېسټ موږ او رې مینه موږ وډ ګرګارن کې ډیر زیاتو ګرځول او په مختلف دمونو باندې ګرځولې دي او جی لکه دا موږ ډیر زیات دی ګرځول د دې ډیر فرق نه راغلی دلته چې موږ راوسو ان شاء الله نو ډیر مطمئن یو په دې کوډی نه راغلی او شکر نو مینه تقریبا ما کینسر مسله وا او د خپل دردونو شکر هم الحمدلله دا د دې ما پیرا د ان تر عالم ادم ما سره ډیر خېګړه راغلی دا څه تکلیف به و درته تکلیف ما نه دا او چې بس د کینسر مسله وا روټه مې نه شو خوړې خوړای مو روټه وراتلی الحمدلله جدي تر راغلې ما نو مخکې مینیمم روټه خوړه و دوه روټه خورم ماشاءالله ها اوس خېم بیمار وې یره زه تقریبا دا مخکې بارو منو بیمار شم راغلې و ما دا تقریبا کال دلته برابرۍ کې دمه او نو تلو من هغه وی چې ستا کینسر مسله ده خوشاله ا نو خو خو چاله ان شاء الله خو دا غرالو څه پیغام خلکو ته نو خلکو دا پیغام کوم چې بس دا خدا الله قران مولای سي وایو دما چي او شپا الله لاس کړه
او شفا به الله ور کوي او یقین به پکار دی ها گزاره مې رغني صاحب شوګر ور رغني صاحب څه تکلیف درته الحمدلله تر نه شو ما بیر کو خپل منو مخه نه تر او دریم دم دی الحمدلله خګر زم خو ګرځي او خبره بل څه وخت نه بیمار یره دا دوه دری کال وشو دوه دری زلا راغلی وره ما ډیر ډاکټرانو سره ډیر ګرځي ډیر ډیر لجنو می کړی په خاور نه بنو نه مردان نار ځای نه وکړی دوبیا کې موږ ډیر لجنو کړی هیڅ پیدا نه ملي ودا نه ملي ودا دې سره دغه دریم دم دی الحمدلله بس دا ولاړم خبره وره خټی ټک خوشاله الحمدلله کم زین راضی حری پول ها حری پول کلا وړ کړ سمسله دیوا مړای کینسر ها جی دا رسونه وخت نو دا تقریبا 5-6 مینه علاجونه ولا کړیو ها لګیا هم هلته دلته دی او ته کار نو کال دا غي په نسبت دلته ډیر پر کراغله کلتا دلته پر کرا هلته دې سمره وخت علاج نه وکړ هلته دا خوراک الله پاک کلام باندې بل یقین کوي هر څه انشاء الله بیماری علاج نشته دي خدای دی علاج نشته دي سونه مو دم ګرځول یو زه خو اته میشته ښه ټول پاکستان کې موږ ته کم دي ښه دا جراثیم دي دا غلا شری جراثیم دي ما زه غوته ته لې او دې دمو سره تاسو فرق محسوس کو دمو زه دا الحمدلله اوس خان دي په داسې لیکل څنګه راته کوله کنه کوئی ښه ماشاءالله دشمنی گاونڈی سرا کور کی بے اتفاقی وی یا دا چا سرا دشمنی وی دا ڈس دا کوتک دا قصاص دا بدل اللہ دی اغا دشمنی پا دوستے و پر اورونے بدل کی